الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين وضم أصابعه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درو شریف صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلی آل محمد دا اللہ نعمتنا لا تعداد و لا انتہا دی او دا ٹولنا پلیو عظیم نعمتن کی یو نعمت دا اولاد نعمت دے سمرچ دا نعمت لوی دے دمرا دا امانت ملوی دے او دا دی متعلق با دا انسان نا پا خبر او پا آخرت کی تپوس او پختن کی دا اولاد اصلاح و تربیت دا زان گٹم دا دا اولاد گٹم دا دا خاندان دا قام قبیل گٹم دا او دا قوم و دا ملت گٹم دا او دا اولاد اصلاح و تربیت نہ کول خپل تاوانم دے دا اولاد تاوانم دے دا خاندان او قام قبیل تاوانم دے او دا قوم او دا ملت تاوانم دے دا دی وجن قرآن پاک دا اولاد دا تربیت ډیر زیات تذکری کړی دی او دا انبیاء کرامو کومه تذکرہ چې مونږ ترا رسیدلی په قرآن کې پاغی کی اوڑیر لوی حصہ دا اولاد دا اصلاح او دا تربیت سر تعلق ساتھی بیا اولاد دا غی اصلاح او تربیت پا دو حصوں کی تقسیم تھی یو دا الکانو تربیت او یو دا جنکو تربیت یعنی دا زامنو دا تربیت سبیل تقاضی تھی او دا لونو دا تربیت سنور بیل تقاضی تھی بعض خلق خود اولاد د تربیت اس قسم فکر او خیال نه ساتي او ډیر خلق د سیدی چې د تربیت او اصلاح او پویا د صرف او صرف د زامنو سره خاص کړي او د لونو د اصلاح او د تربیت اس قسم اهمیت د اغوی پزړه کې نشته حالانکه کې یو انسان د معاشري د ټولو الکانو تربیت وکي کچھ د جنکو تربیت نہیں کرے نو معاشرہ کلم درست کے دے او ٹکے دے نشی او یو سڑے کا زویل ار سمرخ تربیت او کی کچھ لور لے تربیت نہ دے کرے غاڑا بیام دے دے سڑی بند دا او ازادی گی نا بیا دا زنانو دا تربیت باز دا سی عجیب فضائل لاغلی دی چی آغا فضائل دا زامنو دا تربیت ہم نشتا دی مسلم شریف کی دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من عال جاریتین چاچ دا دو لونو تربیتو کو حتی تبلغا تردی پوری چی اغدوانا بالغ شولی جا یوم القیامت انا وہو کہاتین نزو او دغ سڑے با پورز دا قیامت راشی لکد دید دو گتو پشانت راوی وی وزم اصابعہو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دو گتی یوزے کرے لکد لاز دا دو گتی چی سنگ یوزے
ذیفاق صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دو جنوں کو تربیت چا او کو تر د بلوغت پورے نو قیامت پر از مانی بدا د قسم ما سر نزدی او خوا کے ولاد سمراجی فضیلت تے چی دا پیغمبر علیہ السلام سر خوا کی انسان ولاڑی نو دا غص غم و دا غص تکلیف تے او دا فضیلت انسان تے ملاوی گی د دو جنوں کو پا تربیت کولو باندے نو تربیت اسم یو ډیر زیات اهم او ضروری سیز دے او چې دی خصوصی فضیلتونو برکتونو ته مونږ وګورو نو په دې تربیت کې به ډیره زیاته دلچسپی زمونږ پیدا شي او د زنانو د تربیت سه خصوصی د دنیاوی فائدې هم دي چې د هغې په ذریعه سره ډیر زیات عزت او خوشحالی انسان ته ملاویږي او د هغې نه غفلت د الکانو د تربیت په مقابله کې بس اوقات ډیر زیات خطرناکی او سنگینی نتایج انسان ته مخې ته راوړي. علامه ابن بطال رحم الله د حدیث مبارک دا شارح دی، وضاحت کوي، دا حدیث مبارک نقل کوي او د دې نه پس لیکي: حق علی من سمع هذا الحدیث ان یعمل به، چیر دا حدیث کوری نو پکار دے چی عمل پی خام خوک، لیکون رفیق النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الجنہ، چی پا جنت کے دے پیغمبر علیہ السلام ملگرتیا ورطا ملاوشی، ولا منزلت فی الاخرت افضل من ذالکا، او پا آخرت کے دے دین اڑو افضل منزل اڑوشتانا، چی انسان دے پیغمبر علیہ السلام سر یوزیشی، تو دے پیغمبر علیہ السلام سر گاوند او نزدیکت حاصلی گی صرف و صرف دے دو جنکو پا تربیت مان. بخاری مسلم ترمیزی دری وانو روایت نقل کرے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرمائی چو زیفاق صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی یو زنانہ را لدو لونو ور سراوے، سوال ایکو غریب ہوا، زمن کور کی اس سمنو دو کجوری یو دانا وا، یو دانا مولاور کللا دی زنانه اراده وکړه چې د کجوري دا دانه اخري زکه چډېره اوږي وا، او چې وی قتل ادوان لونو ورته قتل نخلی ته دا کجوري دا دانه نږدې کړې او واپس یې کړه او په منځ یې وشکولا او نیمه کجوري یو لور لور کړه او نیمه کجوري بل لور لور کړه. شه صدیق رضی الله تعالی عنہ په دې ډېر حیرت او چې وګوره دا یو وږي یو تګي یو غریب خزدا او با وجود د دې چې د دې کجوري د خوړلو اراده ایم کړو او چې لونو ته وکتل نو د لور سره د شفقت او د محبت معاملہ دا وا چې د اغوی په منس کې تقسیم کړل نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته د دې تذکره وکړل. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل: مانی بتولیا من هذه البنات بشیء، سوک چې د لونو په ازمایش کې واچولې شو لونه ولا الله ورکړي، فاحسن الیهن او دور سره خصلوک وکي نو کن له ستر من النار، ردا به د دوی د پاره د جهنم نه د پردی سبب او ذریعہ جوړي، اندا لونه با د د او د جهنم په منس کې رکاوټ جوړي. او د مسلم پر روایت کې دا هم راغلی چې زیفاق صلی الله علیه وسلم فرمایل: ان الله قد اوجب لها الجنه او اعتقها من النار، چې د دې لونو په ذریعه سره الله پاک جنت واجبې د انسانانو د پاره او د جهنم نه ازادي ورکړي. دا څومره عجیبه خبره ده چې الله تعالی لونو ورکړي او دور څخه سلوک وکړي نو بس داغی برکت دا دے چی دا دیو دا جہنم پا میس کے رکاوٹ تے او جنت پا دی مانے لازم کی گی او ضروری کی گی. محدثین وی چی دیکھے دا دی لونو دا خپل وجود ہم یو ازمائش و تکلیف تھی، دا اللہ یو کمزور مخلوق پیدا کرے دے او بس اوقات دا لونو خلقو لدا ازمائش او دا تکلیف باعث جوڑی گی، نور که اس قسم ازمائش او تکلیف نہیں خو چې لور په مینه او محبت او په شفقت سره لویه کې او پردي کور ته د نبیازي د دې نه غټ مشقت او تکلیف کم دی. نو که نور از غم درته د دې لور د وجې نه ونه رسېده نو صرف او صرف دا چې ته دا محنت او کوشش پکې
دزوین خو به د نوکرۍ د مال او د دولت تمه وساتي، د لور نه دغه تمه هم نه ساتي، او بیا هم په محنت کې او سبا پردي کور ته هم دننه ځي. نو دا خپله د زنانو د وجود یو ازمایش دی. نو چا چې په دې باندې صبر وکړو او دا اندیشې د اسلام په رڼا کې حل کړلې، نو جنت پہ ملاویږي او د جهنم نه پہ انسان بچ کیږي. ابو داود و ترمیزی کی دا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر روایت سر راغلی چھ دا چا لونی یا دا چا خویند لفظ عام شو، چھ دا کم فضیلتو نا کم ذکر شو دا دا لونو سر خاص ندی، کلوری او کخویندی پا دوانو ورطا دا فضیلت ملاوی. من کان له سلاس و بنات او سلاس و اخوات، دا چا دری خویندی یہ دری لونی د دریو تذکر رااله، او بنتانی او اختانی یا دولونا او یا دوخویندی، فا احسن صحبتهن دور سر خطا علوق ساتل، واتق اللہ اللہ نبیری دا فلہ الجنہ، ندی سڑی تپدی جنت ملاویش. دری یا دوخویندی دری یا دولونا داغوی سر خطا علوق ساتی ندی جنت سبب او ذریعہ بی. او حدیث مبارک کی راغلی صحابی تذکرہ اوکلا چکل پیغمبر علیہ السلام پہ یو موقع کی ویل چی دری دا چا اغویل اویسنین اید اللہ رسول سسم کرد چا دو لونائی یا دو خوین دی، پیغمبر علیہ السلام فرمائل و اسنین او دو کم دا فضیلت. صحابو دیر احسانات پہ دی امت مانی کری دی، بل صحابیو زبردست سوالو کو اوی فرمائل و واحدہ اید اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کدی سڑی یو لوری صرف یا یو خوری او دا یو خور سرخ تعلق ساتھی او دا یوی لور سرخ تعلق ساتھی، پیغمبر علیہ السلام فرمائل و واحدا فیوی کم دا فضیلت. کدی صحابی دا تپوس نوے کر نو بس دا فضیلت بد دریو سر خاص ہو، و چی صحابی تپوسو کو او پیغمبر علیہ السلام فرمائل چی دو کی فضیلت ہم مشترے، تو پیغمبر علیہ السلام الفاظ قانون دے، نو قانون دا دو دا پارا میور شو. ابل دیر رحم و کرم کو دا یوی تذکرے اکڑا گا نو چی یو خو یا یو دو دا غیم سوک تربیت او کی نو پدی مانیم دے انسان تا جنت ملاوی گی. احادیث مبارکہ کی دا دوی دا دی خط تربیت دا پارا بیا مختلف الفاظ استعمال شو، فرمائی فأدبهن ادبی ورتو خودو، و احسن الیهن نیکی ور سره وکړه، و صبر علیهن او د دوی په معاملات باندې صبر وکړه، و اتق الله فیهن او د الله نه د دوی متعلق ویری ده، و زوجهن بعض روایتو کې راغلی د واده انتظام الله وکړه، بل روایت کی راضی فاطعمهن وسقاهن وكساهن من جدتی، خوراک د خپل وس مطابق د لور خور لور کو، او بی د خپل وس مطابق د لور خور لور کړي، او کپڑے د خپل وس مطابق د لور خور لور کړي، نو کن له حجاب من النار یوم القیامه، اور از د قیامت به امدا لونه د پارا د جهنم د اور نه پردا او د نجات سبب او ذریعہ جوړی. سمر الوی فضیلت تے یو لور دو لور درے لونہ نشتا یو خور دو خویندی درے خویندی، دا غیدہ آسان آسان حقوق ادا کا، دا خوراک انتظام دو بو انتظام دا کپڑو انتظام لگ اصلاح و تربیت کوا بلوغت پوری اور سو دو آدھا انتظام واللہو کا جنت دا لواجب شو دا جہنم نبچ شو. علماء دا دی حدیث مبارک پہ تشریح کی یو سو تقاضی لکلی دی چھ خصوصی طور ماندے دلور او دخور متعلق ندی خبرو دیر زیاد خیال ساتل پکار، او چاچے ددی خبرو خیال اسا تو نو دا ټول فضیلتو نورت حاصل شی. لومبئی خبر ادا دا چی ددوی پا پیدائش ماندے شکر ادا کول پکار دی، دا بندے مومن طریقہ دا دا چی سنگ پا کور کی دا نارینا پا پیدائش خوشحالی گی دسی با دا زنانا پا پیدائش ماندے ہم خوشحالی گی، او دا دا جاہیلیت طرز او طریقہ دا چی پا الک ماندے خو خوشحالی گی او پا جنہی ماندے خبکی گی. دا امام احمد رحمہ اللہ روایت نقل کرے چو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما لا تکرہ البنات فإنہن المونسات الغالیات، چی جینا کئی منا خوخہ کوئی
دا جنہ کئی خود دیر زیاد مانوس دی، دیر وفا او مین خپلو دا کور ناریناو سرکی، او دیر زیاد دا عزت والا خلق دی، بلند و بالا خلق دی، نو جنہ کئی تاسو ناخوخ کوئی مو. او بخاری کی روایت راغلے چې د عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په خوا کې یو سړی تمنا وکړه چې مړه دا لوڼه مې مړې وې. اول دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دغه مجلس کې نو، خو صحابی د پیغمبر علیہ السلام مجلس و، نو هغې کې موجود و. نو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایل انت ترزقهن ولتول رزق ورکیسو، او ډیر سخت دی سړی په دې جملې باندې خفه شو چې ته ولې وې چې دا لوڼه مې نه وې. بعض انبیا داسې تیر شوي دي چې د هغوی صرف او صرف لوڼه وې، لکه حضرت لوط علیه السلام د هغه صرف لوڼه تیری شوي دي. د لوط علیه السلام زامن نو، د دې وجې نه لوط علیه السلام ته ابوالبنات ویلې کېږي، د جنکو پلار. صالح ابن احمد رحم الله فرمای چې زمنګ بکل خور شولا نو پلار به می ډیر زیات خوشاله ده، او فرمایل به الانبیا کانو آبا ابانات، د لونو خو خدای پیغمبرانو لور کړی وي، پیغمبران د لونو پلارانو، نو د خوشاله اظهار به پدی باندې کو. او فرمایل به قد جاء فی البنات ما علمته، د جنکو متعلق د سی فضیلتونه راغلی چې ما ته معلوم دي چې څومره فضیلتونه راغلی، نو ډیر زیات به خوشاله ده. یعقوب ابن بختان د امام احمد صاحب شاگرد ده، دا وی پی در پی زما اولونه اوښولی، زبا چې کوم پیر لاړم امام احمد صاحب ته به ویل زما لور شوی ده، امام احمد صاحب به خوشاله شو، او ما ته ویل د خدای ولی لونه خو الله پیغمبرانو لور کړ، نو خو د پیغمبرانو ای ته په دې معنی نه خوشالهږي. یو عقلمند انسان لچا خوشبری ورکړله چې ساسو په کور کې ماشومه پیدا شوله، نو په جواب کې وفرمایل چې دا څومره ښه اوښولو، دا ماشومه دا به د څومره عقلمندو خلکو مور جوړه شي، څومره نیکان بچی به والله الله ورکي. او موږ لیدلی دي چې په بعضو جنکو په وجه باندې بعضو خاندانونو سره خلک څومره رغبت ساتي، یعنی هغوی سره رشتې کول غواړي، مینات سماجت تګ راتګ هر قسمه مینتونه او زاریګانې ورته کوي. دا د څه وجې؟ دا دغه کور کې د دغې جنکو په وجه باندې، او دا به د رونو دپاره څومره خیرخوا جوړه شي. نو دا الفاظ واقعی په هر کور کې موجود دي چې الله کم کور کې ماشومانې پیدا کړي، دا ټولې خبرې پکې کېدای شي، او دا ټولې خوشحالۍ د دوی په ذریعې سره راتلی شي، نو د خوشحالۍ اظهار پې پکار دی. بله تقاضا دا ده چې څرنګه انسان له لازم دي چې د خپل زوی په زړه کې د الله د بندګۍ تصور واچي، نو چې داسې محنت او کوشش په خپله لور باندې وکړي. او دا هم زمون خوش قسمتی ده چې دا بچو ټول د فطرت اسلام سره پیدا شوي، بس صرف حفاظت په کار دی، کار دوی کې پیدایشي شته د بندګۍ، صرف د هغې حفاظت په کار دی چې خارجي اثراتو په ذریعې سره دغه متاثره نه شي. بیا د هغې سره دا هم ده چې د دې اولاد دا تربیت او د دې لونو دا ذریات پوره کول دا موږ عبادت وګڼو. موږ ته ډیر لوی مشقت او تکلیف پکې ځکه ښکاري چې موږ دا یو دنیاوي تقاضا ګڼو، که موږ عبادت وګڼو نو مسلې به ټولې حل شي. حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي، یو روپۍ انسان د الله لار کې لګی، یو غریب لې ورکی جهاد کې لګی، په دې کې د ټولو نه بهتر روپۍ هغه ده چې په خپل اهل عیال یې ولګي، که لوڼو له کپړې اخلي، سامان والله اخلي، ضروریات یې پوره کړي، نو دا د جهاد نه د الله په لار کې د لګولو غریبانانو د ورکولو نه افضل او بهترینه صدقه ده، نو د ثواب امید به په دې ټولو کارونو کې ساتي. یو بزرګ د هغه اولاد نو ډېر عبادت پې کو، او په هغه دور کې یو بل بزرګو نو د هغه ډېر زیات لوڼه وي، نو هغه به محنت او مشقت کو، نو عبادت به کم کو. نو د دې کم عبادت والا او د ډېرو لوڼو والا دا کم پلار چې نو دا به هر وخت داسې معمولی شانتې په خفګان کې و چې دې بل بزرګ خو ډېر عبادتونه وکړو،
او ما دومره عبادت اونکو نا بزرگ ورته یوزلو فرمای لروعت منک بسبب لیا خیر مما انا فی تچ د دې لونو د پاره دا کم غم او فکر کې دا زه چې څومره عبادتونه کوم د دین استا دا غم او دا فکر افضل او بهتر دی. نو د دوی دا مشقتونه او تکلیفونه دا منگ یو عظیم عبادت وګڼو. بیا دسیم وکړو چې د دوی دا څومره تعلیم او تربیت منگ کو چې د اخلاص سره وکړو. د اخلاص مطلب د الله د رضا د پاره وکړو، د آخرت د ثوابونو د حاصلولو د پاره وکړو. په دنیا کې د دوی نه د بدلو اغستلو د پاره نه، چې سبب د دوی په ذریعه سره موږ ته چرته مال او دولت میلاو شي یا به چرته دنیاوی عزت موږ ته میلاو شي، نه، صرف او صرف د الله د رضا د پاره. دا د دوی په موږ باندې یو حق دی او د دې اجرونو د فضیلتونو د حاصلولو د پاره دنیا کې د خلکو سره د مقابله بازی د پاره نه، چې د پلان کې لونو خودم را دومره تعلیم کړي او زما دي نه کړي خلک بسوي، نه، د الله رضا په ار یو سیس کې تلاش، چې د الله رضا په کې راشي نو دا غي ډیر خبره کتون او اثرات راځي. بیا صرف بعض خلک صرف ظاهری اسباب اختیار ہے، ظاهری طور معنی لباس او د یو څه بل څه فکر ولا کوي، او کم چې روحانی اسباب دي نو د اولاد په باب کې خلک دا نه قائل. او دا قصه زمونږ صرف په تربیت کې نه ده، ټول زندگی دا قصه روانه ده چې اسلام د دو سیزونو نوم دی، ظاهری اسباب بم اختیار او روحانی اسباب بم اختیار. بعض خلک صرف ظاهری اسباب پسې لګېدلی او بعض خلک صرف روحانی پسې لګېدل. مثال په طور صحت ته د بیمارونو بچ کېدل دي، دې کې بم د دو لارو په منځ د ظاهری اسبابو دا غینه بم په کتابون اخلي او روحانی اسباب د الله په ذات یقین ساتل او الله ته متوجه کېدل او دعاګانې کول دا بم اخ. بعض صرف دعاګانو ته پراتی دي، ظاهری اس قسم تدابیر نه اختیار ہے. او بعض خلک چې دي نو هغه صرف او صرف ظاهری اسبابو ته پراته دي، روحانی اسباب نه اختیار ہے. دا کار ټیک نه دی. د اعتدال خبره دا ده چې د دواړو په مینځ مینځ کې به چلیږي. نو د اولاد په اصلاح او تربیت کې ظاهری اسباب بم اختیار ہے او روحانی اسباب بم اختیار ہے. دلته خو معامله بالکل الټه ده. بعض خلک اولاد ته دعا دومره نه کوي چې خیرې ورته څومره کوي. خیرې بالخصوص د زنانو عادت جوړ شوی، د هغې په وجه باندې ډېر لوی نقصان او ضرر ورته ورسي. بیا د اولاد د اصلاح او د تربیت یو اهمه حصه دا هم ده چې خپل کسب به حلال ساتي، چې خپل رزق دی حلال نی بچو ته دی تربیت نشي ملاویدل. ځکه حدیث مبارک راغلی او زیفاق صلی الله علیه وسلم پرمای کل جسم نبت من صحت فالنار اولا به، چې کم یو جسم داغه غوخه ډیره شوی د حرامو نه نور ډیر زیات حقدار دی. نو چې د حرامو په وجه باندې غوخه غټه شوی ووري حقدار دی، د دې اسانه تشریح ده چې کم ماشوم په حرامو کې غټ شو نو دا به د ګناه کارونه ډېر کړي، نو د هغه ګناهونو په وجه به دا د جهنم مستحق جوړیږي. نو چې ته خپل اولاد په جنتی لار چلول غواړي نو د رزق حلال انتظام به ولا کې، د حرام نه به مکمل طور باندې هغوی بچ کې. بیا د هغې سره سره په کور کې بالخصوص د جنکو د پاره ایمانی مجلسونه به منعقد کې. هلکان خو بیا هم د نیکانو صالحانو مجلسونو ته د تلو موقع ورته ډېره ده، خو جنکو ته د تلو موقع نه وي. نو هغوی له به لږ وخت ورکې چې په هغې کې د نیکو زنانو تذکره ورته وکړي، د هغوی واقعات ورته ذکر کړي، دعاګانې ورته وښي، اسلامي تعلیمات ورته وښي. که په کور کې د زنانو د پاره د دین دغه حلقې قائمې نشولې نو د تربیت ټولې دروازې په انسان باندې بندېږي. بل لا چې د دوی د پاره به ښه نمونه جوړېږي، عملي طور باندې به د خپلو لوڼو ته ارسخه. بالخصوص مور چې د خپل خاوند سره څنګه سلوک کوي، دا لور ته ښیي چې سبا به تم د خپل خاوند سره داسې سلوک کوي. نو ته خپل لور د خپل زوم سره څنګه لیدل غواړي، نو په کار دا دی چې په کور کې دقې ماشومې دا مور د خپل خاوند سره قصي سلوک وکړي. د خواښې سره ستا لور څنګه سلوک کول غواړي چې ته پې خوشحاله، نو په کار دی چې مور یې د خپلې خواښې سره قصي سلوک وکړي. او بهر ګرځېدل،
ډیر زیات اسراف داغي عادت پاغوي کرا وستل او لباس خلاف شرع استعمالول دا ټول خطرناک خبرې دي. دا ټول کارونه و مین دي د خپل زندګۍ نه وکاږي نو د لونو په زندګۍ کې به مرازي. چموري جګړه کوي لور به هم سبا جګړه کوي, چموري اسراف کوي لور به هم اسراف کوي, چموري خلاف شرع لباس اچي لور به هم خلاف شرع لباس اچي, چموري د کور نه بهر بغیر د ضرورت ګرځي لونه به هم سبا ګرځي. نو عملی تربیت به مین دي هغه خپل بچو ته خي او پلاران به خپل بچو پلار اسی به سغه سکے اسی به سکنزل کی اسی به س جګړه کوي نو بس دا بچیم ته دغه ځکه کی سبب به بچیم د سکے کوي او بالخصوص د خپل بچو ته به عملی صبر خې. صبر زوی د فارم ډیر زیات مفید دی او لور د فارم ډیر زیات مفید دی, خو د زوی په مقابله کې د لور د فار ډیر زیات ضروری دی. سبا پردی کور تلال شي الته مشقت راشي تکلیف راشي د غم څخه خبر راشي ناموافق سار سراشي بیا به یا کور په ځان رانی او یا به زندگی په ځان رانی. چې کله صبر دوی ته نه خودلی شي او چې صبر ورته خودلی شي نو نه به کور په ځان باندې ورانی او نه به خپل زندگی تباه کړي. او ډیر لوی لوی مسلې چې په دې کورونو کې نن سبا راوچتي شوي دغې یو بنیادی سبب او وجه دا ده چې په خپلو کورونو کې خپلو لونو ته خلکو صبر نه دی خودلی. نو بیا د خاوند په کورونو کې د معمولی مشقت په وخت کې بس یا د خودکشي اقدام کوي او یا د رشتو د ختمولو اقدام کوي. دا ډیره زیاته خطرناکه خبره ده. عملی صبر بورته مور او پلار په خپل اخی غوسه به کنټرول کوي, برداشت به پزان کې راولي, نرمي به پزان کې راولي, غم راشي تکلیف راشي پاغي کې به د حوصله نه کار اخلي, مشقت او ضرر راشي پاغي کې به گزاره کوي. نو دی صورت کې به دا بچیم ته دا تربیت زده کی او بالخصوص د مز اهمیت ورته ذهن کې اچول. چا چې بچو ته مز اوخدو د خیر ټول لاري ورته خودلې, او چا چې بچی په مز روان نړول د خیر د ټول لارو نه د خپل بچی محروم ک. ځکه مز چې کم دی نو دا د هر خیر چابی ده, هر شر د پاره دا تاله ده, هر شر ته تاله لګی او هر خیر دروازه په انسان باندې کولاوي. نو د مز اهمیت به د دوی په زندګۍ کې د مز اهمیت به څنګه راځي؟ خپلو بچو له په تخپه کې خیسته جانی مازونه راوړی, د بچو نه تپوس کوي اذان شوی دی که اذان نه دی شوی, اذان ته څومره وخت پاتې دی, زامنو نه دا تپوس کوي جمع سټیم کیږي جمع ته څومره وخت پاتې, روزانه هسې به صدا تذکرې کوي چې بچو ته پته چې دا پلار مونږ د جمعې د مونځ د وخت تپوس کوي نو دا وخت یادول پکار دی. نو د دې جمعې د مونځ اهمیت به په ذهن کې کین. او چې لور وای چې سات کې تپوس کوي چې اذان ته څومره وخت دی, نو د مونځ د اوقاتو اهمیت چې په ذهن کې کین نو د مونځ اهمیت به په ذهن کې کین. مونږ خو د سکول لپاره هر قسمه پابند کوو, د دنیاوي سیزونو لپاره بر وخت پاسوم, تپوس پوښتنه هم تې کوو, خو د مونځونو تپوسونه او پوښتنې مونږ په خپلو کورونو کې د خپلو بچو نه نه کوو. دې د شر ټولې لارې مونږ ته راکولاو کړي دي او د خیر ټولې لارې په مونږ باندې بندې کړي. بیا به د اولاد په منځ کې عدل او انصاف کې, که د اولاد په منځ کې عدل او انصاف ونه شو نو د تربیت ټوله بیړه غرق شول, هر قسمه نقصان او ضرر به په دې کور کې پیدا کی. نعمان ابن بشیر جلیل القدر صحابی دی, پاک صلی اسلام لراله او یو زیل سور کول غوختل او پیغمبر علیہ السلام پی گواه جوړو. پیغمبر علیہ السلام مرتو فرمایل چې ټولو بچو لدی دسی ورکړي, ویل چې نه ټولو لخو می دسی ندی ورکړي, خو بیا زه د چا په ظلم باندې گواه نه جوړیږم, ټولو بچو لدسی ورکا. او پیغمبر علیہ السلام موږ ته کم تعلیمات چې خودلی هغه دام نه چې د لورو د زوی په منځ کې بم په دنیاوي سیزونو کې اس قسمه فرق نه ساتي, یو شانتي سلوک او معامله به ورسره کې, بلکې د اولاد په منځ کې په خکولولو کې بم فرق نه کې. حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره یو صحابي ناست, یو زوی خکول کو بل بچی خکول نه کو. پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل الا سویت بینهما, ته د دوی په منځ کې انصاف ولی ونکو؟ انصاف دا دی چې دا یو د خپل کو نو چې دا بلم بیا خپل. او پیغمبر علیہ السلام بخپل لور ته پاسې د فاطمه رضی الله تعالی عنها او فرمایل به مرحبا بی ابنتی, زما لور ته دی مرحبای,
پیغمبر علیہ السلام با داغی لاس کولو او خپل ځای به ورته پرې خود په خپل ځای باندې به کېنوله. نو په کور کې د اولاد سره یو شانتي سلوک او یو شانتي معامله دا د دې اولاد په خپل منځ کې د اتفاق باعث جوړیږي. او چې کله د دوی سره یو شانتي سلوک نه کیږي نو د دوی په خپل منځ کې کینی او بغضونه د یو بل سره روجتیږي. هر وخت وخل ټکول دا د شریف خاندان طرز او طریقه نه ده، بلکې د اصلاح نور بلالاری دی هغه اختیارول. په غلط کار باندې د خفګان اظهار کول او په ښه کار باندې انعام ورکول دا عملی طور باندې دی اولاد ته خودل پکار دی چې دوی کوم د شرافت معامله راشي او دا ونه ګڼي چې بس انساني تربیت ټول وخل ټکول دي چې سبا هغوی خپل اولاد صرف وخي او ټکی. بیا د جنکو متعلق بالخصوص دا خبره ده چې د حیا څومره لاري دي، د حیا څومره اسباب دي چې دا ټول د دوی په ذهن کې کینولې شي، او د بی حیا چې څومره لاري او څومره اسباب دي دا غینه د دوی نفرت پیدا کړي شي، د وړوکوالي نه دوی ته شری لباس واچولې شي. دا د شریعت قاعده او قانون دي چې سړی د پاره کم لباس حرام دي، ماشوم لم هغه حرام دي، او چې د خزه د پاره کم لباس حرام دي نو ماشوم جنې لم احرام دي. د وړوکوالي نه که شری لباس بچو ته وانه چولې شي نو مور پلار په دې معنی ګناګاری. د پردی اهمیت به ورته مور په خپل عملی زندگی کې خي، او پلار به ورته داغي رغبت ورکي. د بازارونو نه چې میندې بچي نو لونه به هم د بازارونو نه بچ کیږي، او د تعلیم مکمل نگرانی به کوي چې د شریعت احکامات زده کړي دي او کنه، موز زما بچو له ورزي او کنه ورزي، رکاتونه ورته یاد دي کنه، د پاکۍ صفائی مسلې ورته یاد دي کنه. څومره پلاران د سيدي چې هغوی خپلو لوڼو ته خپلو زامنو ته تروسه پورې دام نه دي ویلي چې تاسو ته د مونځ رکاتونه معلوم دي کنه، مونځ الفاظ درته یاد دي کنه، د مونځ طریقه درځي وکنه، بس د هوا په رخي پرخي دي، بس هر چا کو ورته هر څنګه طریقه خودلی، خو خپلې د مور پلار سره د دې خبرې اس قسمه څه اهمیت نشته. د ناستې ولاړې ډېر غټ اثرات دي د چا سره کینی، اوم به د زوی متعلق دا سوچو فکر کې، اوم به د لور متعلق دا سوچو فکر کې. که زوی د غلطو مجلسونو کې کیناسته نو کیدای شي چې په نشو تماشو کې مبتلا شي، او که لور دې په غلطو مجلسونو کې کیناسته نو خدا نه خواسته د بې عزتۍ سبب او ذریعه به دې جوړ شي. او بالخصوص په دې دور او په دې زمانه کې د لونو د پاره په موبایل کې ډیر زیات د احتیاط معامله کول پکار، او ډیر کلک او مضبوط اصول لاغې د پاره جوړول پکار دي، ځکه چې ډیر لوی تباهي په دې معاشره کې عمدغه برپا کړې ده. د نن سبا دا تقریبات او پروګرامونه چې کم دي دې کې ډیر زیات خلاف شرع معاملات کیږي. کوشش پکار دی چې د کور مشران زنانه بس دغه تقریبات په خپل لاس کې واخلي، او کوشش وکړي چې لونه د دغه تقریباتو نه بچ وساتي. او بیا دغه سره دام یو همترینه خبره ده چې انسان دغه د نږدې رشتہ دار ولی نه، او چې په هغه کورونو کې داسې نارینه اوسیږي چې د هغوی سره ستا د بچو واده ټیکیږي، نکاح ورسره کېدای شي، نو بیا دغه خپلې پیغلې لونه دغه رشتہ دارانو که د شپو د پاره لیږل، ځان له لیږل، ډیر وخت د پاره لیږل، د خپلې نگرانۍ نه بغیر لیږل، دا ډیرې زیاتې خطرناکې خبرې. او په دې خبرو کې نیک ګمان او خوشفهمی بس اوقات د ډیر لوی ضرر سبب او ذریعه جوړي، نو د دې وجې نه دی کې ډیر زیات احتیاط پکار دی. لور یو کور کې واده شي لوڼه بیا هلته فافتو وفتو وي، او هلته د هغې لیورونه موسیږي او ټول خلک اوسیږي، نو دا خو د فتنو بلا غټې لارې دي. د دې خبرو نه ډیر زیات بچ کېدل پکار دی، د دې ډیر زیات خیال ساتل پکار دی. د کور ذمه داری د عمر د تقاضو مطابق د خپلو لوڼو ته ښودل پکار دی. د کار پابند کول، د خدمت پابند کول، دا د شریعت تقاضا هم ده، او لونه هم په دغې باندې خیخ کاری
د خاون د کورونو تقاضو ته وګوري ک خپل کور کې ضرورت نه مینو داغه پوجي ورته بس خلق دی غلطی کی مبتلی جی من کور کی بشتا دے انگین دے مشتا دے او پلان کی مشتا او پلان بس دوی با کئی بس خیر دے دا لونا دے نکے او دے تا سوچ نکے چی دل تا خو دا دوی نا سوک مطالبہ نکے خو سباب پا پردی کور کی دا دوی نا دا مطالبی کی نو دا آئندہ مستقبل لاغی تقاضو تا او کدلے جی او دا اغا کارونو دا مشقتونو پابند کرے جی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ با د خپل خاوند حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ په کور کې انتهایی د مشقت کارونه کول او په خپل باندې به کول او صحابه و د خپل لونو د دې خبره ډیر زیات خیال ساته چې زموږ لونه دا تربیت او دا عمل زده کی بل اهم ترین تقاضا چې د اولاد او بالخصوص د لونو د اصلاح او د تربیت سره ساتي چې په خو او مناسب ځای کې بر وقت د رشتو انتظام د اغوی د پاره وکړې شي پدې کې خامخا تاخير د ګنا سبب او ذریعہ ده او صرف دانه ده چې سړی د خپل زوی د پاره رشتې تلاش کوي د شریعت طرز او طریقه ده چې د لونو د پاره به رشتې تلاش کوي صحابه کرامو د عمر سے پشانت غیرتمند و خلکو به پخپله خلکو طویل چې زما کور کې بالغه بچی ده تا ته خود واده ضرورت نشته نکاح خو کول غواړي نشته د الله نو سرنګ چې د خپل زوی د پاره انسان جستجو تلاش کړي کې د بی غیرتۍ اس قسم خبره نشته د لور د پاره بم د قص جستجو او تلاش ساتي د دنیا مال او دولت جیداد او نوکریانی دا سی زونه به د رغبت باعث نه جوړي دینداری او نیکی ته وګوري زکا کچرتا دینداری و نیکی تا دی اونا کتل نکا دالور دی دنیاوی طور خوشحال هم شولا خوچی اخیرت تباش نو سفیده او شولا او چی دا دی لور بچی چی اغاستام نوسی دی اغاست با دا الحاد و دا کفر و دا فسق و دا فجور پلار و ماندی روانی دا سمر خطرناک و سخت خبر دا امام شعبی رحمه اللہ پر می من زوج ابنته فاسقا فقد قطع رحمه چې چا د خپل لور واده د فاسق فاجر سړی سره وکړ نو بس دور سره قطع رحمی وکړه رشتي چې څومره دی هغه ور سره ټولې کټ کړلې نو د دې خیال به هم ساتي پدیم د صحابه کرامو ډیر زیات عجیب عجیب واقعات دي چې په څنګه طریقې سره د باچایانو رشتې رد کړي دي او د کمزوري دنیاوي حالت با وجود په غریبو کورنو کې د نیکو د پاره هغه رشتې کړي دي بیا د اولاد د اصلاح او د تربیت بالخصوص د لونو یو آسان سبب او ذریعہ دام ده چې په دې ټول ملک د زنانو مدرسې موجودې دي او د دې زنانو د مدرسو کې د دې ملک د ټولو مشرانو د نگرانۍ مطابق یو نصاب پڑھاوي چاہے کہ دوی تا قرآن ہم خود لے کی گی حدیث ہم خود لے کی گی فقہ ہم خود لے کی گی دا تربیت طریقی مرتا خود لے کی گی عربی مرتا خود لے کی گی شپک کالو دغا نصاب دا اغا ما شمان و جنکو دا پارا دے چی بس دا اردو لکل لستل واللورزی شپک کالو کی مکمل دا علم سند دا حدیث مبارکو دا کتابونو دا لستل و سرد دوی تورکو والحمدللہ کسا پا کسا و محلہ محلہ دا موجود دی نو په کوم کورونو کې چې دسه بچي چې اوی اردو لیکل لوستل زده کړي دغه مدرسو سره اوی ټچ کول پکار دی په دې مدرسو کې به د تربیت او د اصلاح د دین او د شریعت د ټولې خبرې دوی ته اوخدلې شي نو حدیث مبارک موږ نقل کړي چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من عال جاریتین چا چې د دوو جنکو تربیت وکړو حتی تبلغا تر دې چې دوانه بالغ شول جاء یوم القیامت انا و هو کا هاتین پیغمبر علیہ السلام دو گوتی مبارک یو ځای کړی چې زه او هغه با ورځ د قیامت د سرازو یعنی په حشر کې او په جنت کې به ما سره د سې نږدې چې د دوو جنکو تربیت وکړي تربیت څنګه کیږي د تربیت دغه ضروری او بنیادی خبرې وي چې کوم ما ستاسو مخ ته غرض کړی الله پاک دې مونږ ټولو ته په دې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین اللهم امين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله وصحبه اجمعين
زمون گناہونه معاف کی من ناراضیش فات او حوادثات او بیمارو و باگانو غمونو فریشانونو پامان کی اسلام په تقاضو د عمل کولو توفیق را کی د دین پو یارا نصیب کی سمر د عالم اسلام مریضان دی ټولو ته صحت نصیب کی و بای امراض د ټولو دنیا نه ختم کی د دین مراکز کولاو کی من ټولو ناراضیش صلی الله تعالی اذان کیږي بیا سنت کو انشاء الله.